په مومند کې د درېمې پولیس ثاني باقاعده پرانسته وشوه چې په کې قانوني ریپورتونه او د سیمه د ولز ځینې قانوني دستاویزونه تیاریږي. په دې درو تانو کې چې دوه پکې په بر مومند کې جوړې شوې د ضلع پولیس افسر عبدالرشید پوینا په کې تر دې دمه تر یو نیم سلو پورې قانوني اف آی آر نه هم لیکلې شوې دي. کم از کم اف آی آر د 150 پورې وشوې. د اف آی آر چې کوم اندراج دی هغه مونږه آفټر دی کنسلټیشن آف دی چې کلر ریکانسیلیشن فیل شي نو مونږه له اف آی آر کوو. بیا مونږ کوشش کوو چې زړو زوړ رواج سری روان دا نظام ځان سری وچو. په دغه تانه کې نن ډیر خلک موجود هم وو او زیاتره ځوانانو په کې کریکټر سرټیفیکیټ یا اخلاقي دستاویزونه جوړول چې د نوکری او د سکولونو او د کالجونو د داخلو لپاره په کار ایږي. او دا څه فارم دی؟ دا مزدوري خو خلک په دې خوشاله چې اوس د هغه پخوانی قانون نه خلاص شو چې ګنې د هر یو کار لپاره به یو د پولیټیکلي اداره مقرره وه او هغوی به زیاتره وختونه په نورو کارونو کې بوخت وو. نو د دوی کارونه به په هفتو ناوخته کېدل. شانواز ترکزی، مشال ریډیو، یکغون.